بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ناظرين، ان شاء الله تعالى تخدمت جانا حريص كيتم او ان شاء الله دابا تاسطب في بازار كده امين فروت شارت ورطة مخامخ من عبيك ان شاء الله فكوجه كي بعد ما كوشي كده تتاهر نتر مخام وفور جاتو تضرابل ما وركو او فروجه كي بان ان شاء الله تعالى مدفقين ما ذكر دري بجو نبات دري بجو نبات تر مخام وفور با تاسطة لحريص من عبيك ان شاء الله تعالى او زما ټول خلکو ته ټول رو بایګانو ته دا درخواست دی چې یو کرونا بیماری راغلی الله طرف یو امتحان دی په موږ تاسو په ټول علم باندې راغلی دی ټول علم لپاره خپل ځان لپاره ټول علم لپاره ټول انسانیت لپاره دا الله جل شانو نه دعا غواړئ چې الله پاک خیر پېښ کړي او نورم الله خیر پېښ کړي او الله جل شانو دې زمونږ دا کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله داسې عامه کړي په ظالمه دنیا کې څنګه چې دا اوبه هوا عامې شوې دي او ټولو وروڼو بایګانو ته دا درخواست کوم چې د خپل مشرانو سره تعاون وکړي. زمونږ پولیس والا زمونږ خدمت لپاره بهر راوتي دي او هغوی سره تعاون وکړي چې هغوی څه وایي هغه خبره ومني او د هغوی بهر مطلب دا واړه بهر مه پرېږدئ او د ګڼ ګوڼې نه ځان ساتئ که نه او الله جل شانه زمونږ او تاسو ټول علم کامیابي پوره پوره په دین کې دین په موږ کې راکړي ټول علم کې راکړي دې لپاره د محنت ضرورت دی د محنت باره دې کم بای دې الله په لاره کې نه وتې دې پر څلور محنت لګوي ان شاء الله ډېره فائده به او ان شاء الله تعالی زه به دا هغې ساړمو او تاسو ته ملاوي کړي ټوپۍ بازار کې او چا ملګری کم یو دوست کم یو ورور چې دا ویډیو وګوري او هغه دې مخکې شیر کړي او ان شاء الله تعالی زما به هر ورځ هر ورځ دا کوشش کړي چې د نن نه سبا چې کوم دی زما دا هغې دا کوالټي بهتره وي او ان شاء الله تعالی به پوهېږي ان شاء الله تعالی ٹھیک شو. السلام علیکم.